دیدار سے نامه مډیره بهتر او مونږ هم ستاسو دیدار وکړو. قواره دې ډیره ښکلې ده بالکل، په ظاهر باندې ډیر ښکلی انسان یې، خو د دې ځاینه خلاص ایمان دې نشته. صحیح ویم که دروغ ویم؟ تاسو اول ما ته یو خبره وکړله چې ته دا ږیره ولې خرې. بې شکه زه ږیره خروم خو ایمان مې شته دی. صحیح، ستا چې کوم مخ دی که نه په دې باندې هندوان مسلمان یې، کومه قواره چې الله در کړي. ستا ضمیر تا نه ملامت کوي چې دا کار غلط پیدا و، عوام سره دوکه کول. او چې زه درته ثبوت وښیم د کور د ورانېدو نو بیا به سي چې دې سي بوشي هغه سي بوشي خو دې سي مونږ هم دوکا کو تاسو خلک تاسو عوام دوکا کوي مونږ تاسو دوکا کو دا خو منی کنه ملکم سر د پاسه سری دا خو منی کنه بالکل دا ته چې کوم کار کړی ته ته خکار وي دا خو نه دی خنه دی غلط کار دی چې یو پن کی زه یو شی منم لکه زګر زما په کې روغ سړی ونه لید یو شی منم چې درې پیری به پوره کوي تا ټول وای کردار نه نفرت کو غلط یې کنه غلط ہے کہ بالکل توبہ ولینو باسی توبہ ہو کو باسی اہی دب جنت کے با پران استھ تڑائی گل زم اہی دب جنت کے با پران استھ تڑائی گل زم تڑلے میں تولو مرل فاران سرم لا تاسو دې درته په خپل اړه کنه آو زمونږه لږه سم مسله ده. ما وی ک تاسو را لاله دي سهل را وستو سم دی نه خبره کې زه تیمرګری ته دمره تلی و ما ولتا کی چې نه را لسته ستا نمبر چا را کړلو نمبر چا در کړو ګورم آو جا غو راته چې لکه ډیر جات کویا دي کنه ڈیرا مین کئی ہو ملگارے روڑ دے چی لکه زما د خوان زما د مخنه لر شي او زما واده د هغه سره وشي. نو دې درس دې مسله کې تاسو موږ سره مدد کولای شئ؟ دا به د دې تر ازي نو دې څه خو پته نه لګي دا به مکمل دې دې څه تل غوړي کنه دا کوستا دې سره جوړه اندر دې مسلې کې نه نو دې کې د ګرځا خو لکه دا ورځ یو دا ورځ یو د دوه د مې خبره نه هو نو مرګ کنه جی او سړی دې تړي کې نو دا خبره نه ده ہر جی
او کزه دا سیو کان چې زدا خپل خوان درولې گم ته مو پوهه کزه به صرف غن روپی ور کوم زبغه ته یم چې لکه تو سره دار خواګه دار خوستا یې دا خوړې نو مو خو په کانټاکټ موبایل باندې وکړو کنه هغه ته ته صرف ستاویز وی سو جادو وی سو وی هغه د په وکا اجیو به راتور شي کنه به مرزا جی یو به سره تل لازم ضروري سر بوجھ رہا جی تھوڑا جا خراب ہی مسئلہ دا بھی ہوشی راضی
چې چکر ته منځره شروع ورته کی بڑی میده او بسر دی وسره بوجی او سم دړې ته دی ہاں جی کہنا ہم پرس موبائل ڈال دیتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم گرانو کتن کو شاہد خان شاہد ام دا پریار ٹی وی نا دا محال پساکوٹ کے موجود ام سرا دا خپل ٹیما دل تیو عملیات والا دے کم چے غلط کارونا کی غلط عملیات کئی آفردی زدونا لوٹ کئی پاگی بانے زمانگ چاپا دا ثبوتونا دے منگ رو چتکڑی نن بورزو سرا دا خپل ٹیما رازی زمانگ سرو سی تاسو صرف اکیمی کوئی کرا تاویزونو کارم کوئی تاویزونو کار کم سک اسم تاویزونو کوئی بیماری مین محبت ہم کوئی ستا سو نام سدا دیدار علی دیدار علی دا دیدار دا نام مقصد سدے دا خورت لگو ہے دیدار مقصد چا سا ملاقات ملاقات کول دیدار کول دیدار کول دیدار سم رو وقت ندا کار کوئی مو تقریبا سا درے کالی مشولا دا دی عملیاتو کار چکا دا مو چر تیز دا کلو دا عملیات دا زم والے سے بعد آ کو راکا متیجا درا کڑے نو پیریان دی در سرا گا خا پیری دی در سرا اسم نشتا اسم نشتا تعویذونه پخپل لیکي هاو جی په پیریان خو نه لیکي نه کم کم خلق ډیر راضی کم مو مریضانو علاج کوي د بیماری علاج ډیر کو د بیماری هاو جی د مینې محبت هم کوي هاو جی کو دا سی تعویذ هم کوي چې هر د چا کور رانیږي نه دا نه کو نه کوي په خبره ده بدغه دې سي دغه په ګیرای شي بازی کس خبر وکي او لکه مولا کار بیا لکه الټا کا ولا د کور ولا جوړو لکه تاسو کور جوړول هم شي ورانه ولا هم شي نه ورانه ولا نه شي ورانه ولا نه شي جی نه شي ورانه ولا لکه یو کس خبر اروشا سی بو یو کس خبر وکي دی وی چې مون کور جوړول شي ورانه ولا نه شي اوس بده ته ثبوت خایو او جزر ته ثبوت خایما ته کور دورانه دونه بیا بسی نہ لگے جی سب نہیں لگو استا سما لرا دے کنا اتا سما تو بھی چدا کستے پتہ من دی یو تاویز کول دی کنا وے شوی او دے دی تا بای شی یا دی بیمار شی یا دی خراب شی نو گا تا خو کو وا کار ولا شانتی نہ کو او سمر پیسی الی دا کار بجاو دا کار کار خبرے او زر پونا 200 300 500 ز لزر مگی دا لگو دی کی بای شنو دا سی کنے چاہے کہ لکه اوس پسې من یو کار لیکو کنه پاګه کو 40 روپیا ورکلې کو 100 روپیا ورکلې کو وریم نکلې ا شکرانی حب چې کم موش د پران د پګ استعمالې کنه بای من به هر چي راځي چې موش گزاران موش پی جنې او جی زعفران پی جنې تا چې یو مریض له ساختون ورکړې دی نا په موش کو زعفران خونه دی بس باځي پکې شته او سل سې لیکل دی او سچې زعفران دی دا کټ چې کم دی دا کټونه تاسو دلته را کیمرې لګیو ګرځوي دا کټونه چې کوم دي دې کې اپریشن کوي که څنګه دا کسان کې نه کا کسان کې نه لګیدل ته غنې غنې ارشان ډېر نشته ها پہلا مخ کې وړې رګاڼه سمره پیسې دې پیدا کړې په دې مداري توپ کې دوه نمنې سم دوه ټایم نه شوی ها ستا زمير تا نه ملامت کوي چې دا کار غلط پیدا عوام سره دوکا کول نو چ غلط کر کے غلط تے چسم کے سم دے سم دے سم
غلط کې ستاسو زمير سو ته چې دا کم کار کې دا صحیح ده نو فرش کې خو خراب شته نه تاسو ګور تاسو چې کم کار کوي دا غلط دی که صحیح ده دا جواب را لراک نه دا هله هر څه کې خپل دا غړي کنه چې ښه کار کې نو خدي چې بد کې نو بد کنه ګور دوه لار دی یو د دوزخ دی یو د جنت ته بالکل مونږ جنت منو ار سړی وای چې الله ما جنت ته بوزي خو د جنت او اعمال نه کو جنت ته تیارې نه کو دا هم نه کنه بالکل ماشاء الله په سنت ډېر برابرې خدا کار دی به تولې دی پرون تعالی دوه کس راغلی بالکل راغلی راغلی یو زنانو یو کس بلو ازما کسان ما ته لږ په غوړو غوړ کې دی شي او مې پیژني پروګرامونه دې کتلې جمع استاسو نم شاید خان دی کوم افرین شاید خان نو دیس او زما کوشش هم داسي بل تا په سړي رغاټي کمپلین وي پر دې پورن دی وران کړی نه می دی وران کړی زه تا ته ګورم زه د بغیر ثبوت کار نه کوم بل ته تاله پورون یو زنانه راغلې و د وګرستا د لاستي بالکل اوس به ته ماته دام وچ په دې تحصیل کړی دی تا غلې یو تاوی زور کو چې دا په نوم کې دا دې تاویز کې څه کمالو چې په نوم یې خو دی ناوی چې کم خبر ما تکړې وکنه جی جی ما وسته که تاسو خېد دکا جی جی وای کوم ګوره او زوب چې تاسو ما کم لیکل غوم تاسو ته زو شو يم چې داسره سره پاره دي اوی ما ته خبر کړې وایو شانته جی جی هم ولا غشان کار نه کړې جی جی نا دا زعفران لیکل شوی دا واضح کړل او جی دا زعفران نه دی دی کدا تا ثابت کړو په مش کو زعفران نو دګی جری یو لږه پاتہ پوه زرا کار پاره کی چې لګه پا پاروخ شاہ سے وہ راشی کنا جی دا زعفران لکھ لی دا مش دا پوائنٹر دا تکاری دا پوائنٹر دا تاسو سلی کی لی دا لگ وضاحت ہو گئی دے دا دا اللہ نو مری دی دا اللہ نو دا سلی کی دا سمجھ تاسو لکھ لی کنا تاسو رائٹنگ دا سلی تم دا سلی رائٹنگ ہا جی دا لگو خو جی دا دو چ دا ما دا اللہ نو لکھ لے دے دا دیوی چې دا د مشک او د زعفرانو دوه لیکل نه صرف زعفران صرف زعفران دي زعفران لیکل به زو تاسو ته خو زعفران لیکل دا سینې دا پوینټر دی ها دا تاسو سې لیکل دي دا خو ان سی دی کنه دا خو د الله نومونه نه دي کنه دا بسم الله نه شته ها دا د سنښ دی دا به زباته دي نه باتې دي کنه او جی دا به څه کیلوګه کوي او جی دا به لوګه کوي دا به لوګه کوي د سر او به انسان مړ کیږي نه تاسو هغه ته ویلو کنه چې دا عمل تاسو شروع کړي او نه نه هغه ته ما ویلو هو ما وی پویم کړه ها او شې دا که وستا سو اوی ته ما مو وی جی جی او شې دا کتاب دی کتاب ضرورت نشته الو دا هم سره دا تاویز پرون دوی زما د ټیم چې کما لیډیز واغیل اور کړو چې دا پنوم کې وي دګي د دنیا نقشه جوړه خل دا تاویز څه کمال کې چې پنوم کې دي دا معلومات خپل دي هغه چې هاون سره یا چې دا سره معلومات یا ته کې چې مې نشته یا نشته وسره لکه په دې تاویز تاسو دا معلومات کې هاي ها چې لکه د چا خپل منځ کې مینه محبت شته کنه دا خو بیا د خاپیرونو مور تعویز دی چې دا سی کار کوي زم چې په دې داسې د دین لکه کوشش وکړي کېده چې الټرا ساوند هم تاسو شروع کړي په تعویز باندې کولې شي نه نه هم شي تا فاروشا سره د دې تعویزونه دي سو پیسې ما غستې پرون 5000 بقایا سو پاتې وي اګه چې باغی سونه کارو سٹیپ بای سٹیپ مې دې سره راځي تاسو رین کړو چې باکا پیسې رانه او یې وکړم متا اګه دوی عمل پات ولې کوې دا سې کار متا سو وسو نشو ویل نه خیر سو هو کوم انسان دی کنه ماشا الله تاسو شرطم برابر یا کیمیم کوې ویلکم عملیاتو کارن کوې او جی نو مو خطور مسلمانان دې خو منو کنه شکر الحمدلله دمر نه پس واپس ژوند کیو کنه بالکل کور مرغ حق دے کپن کې شک ته دا خو منو کنه مرو به کنه بالکل یورس بمرو بالکل چمړ شنو رب له وسه جواب ورکې چې د خلکو سره دا شی دوکې کې خیر دې خپل ضمیر کې سوچ وک دا
اته چې سکه د اخري بس خامل چې کینو هدا چې بد کینو بد دی خو زمونږ ګور خامل چې سو کې سپاغي هر شي کې لگا لکه پر شي کې خو بد شتا ها لکه ته بد عمل نه کې ما بد اوس پورې په زندګي چل نه دی کړی زب ثبوت په دې ویډیو کې خیم تا تا اوس پم درد خیم زنانه ته تا ویل دي بل زنانه تعالی راغلی او د خاوند مرګ د پاره تا اغي لا سونه نیول نه اوی ما کړو هدا ما پیسې نه دي نیولې خاوند مه خاوند هغه دغه خاوند نو دغه وعده نه دی شوی نو بس اوی زما خاوند دی خو مینه دی دا دی ما نه چې تاسو خلکو ته وای کنه چې دې سی بوجي هغه سی بوجي خو دې سی مونږ هم دوکه کو تاسو خلک تاسو عوام دوکه کوي مونږ تاسو دوکه کو دا خو منی کنه بالکل سر د پاسه سری دا خو منی کنه بالکل تاسو مداریان مونږ هم د ځان نه مداریان جوړ کړو پس زنان الله سوال دغه په بدن باندې په نومونو تاسو په ګېډن ته تعویزونه لګی کا نه په ګېډه نه لګی نه لګی ثبوت چې لرته خو بیا بسی د چا زنانه په ګېډه دی لیکلی تعویزونه څنګه ټیکلی نه چا نه بیخي مې دایره مې رم ګکړی کړی بګندې سم ما زین کې ناراضي زین کې مونږ ناراضي هجه او دا پرون چې کما زنانه ولک راغلی او جی آی ته هوتا سی وی چیر دا 11 ورځې پس پر راځي 21 ورځې پس پر راځي بالکل یې مې پیدا مورتی وی چیر استا سودا کس پوش مل بشي تاسو کوم چې دا نمونه چې دی دا سلی کړی د بی ماته چې د هم نوم چې دی سلطانیه دی او دا نوم احمد خان دی او پزلو سارا دا د مړو نومونه ها دا مارا لګیدل دا د مړو نومونه نو دا هم ته معلومات نشي د مړو دي کوی ژوند دی هغه لپ پی جن اوس د کسان وی کم چې پرون راغلو دا غلی من چې دا کم یو دی کې دا یو دی تاسو چې دا د پروګرامونو ګورې دی نه څه پیدا نه چوته و چې را دا کار غلط دی نیکو ولي وکړو نو غلط کارونه هم او چې پر سکشتا خو خرابو یو سړی ښه کار کوي نو ښه دی چې بد کوي نو بد دی دا ته چې کوم کار کوي ته ښه کار وي دا ښه نه دی ښه نه دی غلط کار دی غلط دی بالکل ځکه چې نن سبا وخت کې سیروله ګټل ډېر ګران دی 15,000 روپۍ ته په یو تعویز نه په یو نه دی جی دې کوم تقریبا سره اسونه چې مولا کړی دې په دې کې عمل لګډیر پاتې مو کنه ها جی دې ته مو راځي و بیا 15,000 خو دې واغست ها 100 روپو پر دې سارے رنگ کړو ها ازوب بالکل می کړو ازوب چې تا ته مې زمارو څه دا اوس هم دې ته زعفران وي رښتیا وایا خاورو ته وځيږي مکس دي لکه په سې کې چې کوم دا جوړ شي کنه ضرورت یو خبر مرګ حق دی ورځې به مرو کنه بالکل به مرو صفه وې دا سې دي زبر ته ثابت کوم ما په دا کې بس ما په کې زفران چې ولې دی واستا په انټر کې زفران نه چولې کی نه په تاسو ورځل تشتي زفران موږ دې سي په دا کې چې بوتل کې جوړ کو کنه به دې ال کرتا و دا اوس زفران نه نه جی دا خو په انټر دی ها په انټر کې زفران نه چولې کی کنه میر سي نه به دې مترقه راځي نه دې کوي کنه دا اوس دا اوس دا ایلم تقریبا صرف تاسو سری چې پوینټر کې زعفران نه اوس پدې اوس پنځ نور چا د محمد زو اچول شم عملیات والا سرکار دی بل ځکه مان لري هغه دا مالکری دی دا مالکر دی دا چې ختم شو غنه جی دا خل وزاري ختم شي 5 روپے ریټ دی جی او دا زو وزارو مې دا واپس ټاکم دې کوم زعفران نه دې کې صرف سی اچو سی اچ دا تور چې کوم دی دا ټول سی خو دې منم خو زعفران خو دې کې نه چولې کې زعفران خو دا نه دا چې جوړ شي دا چې جوړ شي دا به چولې کې او تاسو دا مې په کې زو اچم تاسو ډېر خبرې نه کو تاسو دا کار به تولې دې خلکو کې دې خراب وي خلکو ته نقصان نه رسوي پر دې کورونه ورانه وي دا ټول تاسو چې کوم پوینټ ارزي دا ټول تاسو لیک چې کې دې کې پرښتو کو نه یره دا بس تاسو په دې ورور چې کو تراشه محترم دا پوینټر دی ادا کیدا پرانشتان دی باندې لیکلو کو دا صفه ما نه کنه خپدا صفه سولې کول په یاسې په سومې یو کر خرا کاګه بلو اوس په دې راکا تلک ختم شوه دی دا تازه دی هغه ختم دی کنه لکه بوز د ته پته چی دیدار سی وو ډیر خوله نامه دی دا ډیر خوله کوارا الله در کړی دا پما او تا کې زمک اسمان پرخ دی
ستا پتہ نه هندو مسلمانې ما ته چې مسلمان وګوري په ما به یقین هم نه کوي ځکه چې زه په سنتو نه یم برابر. ماشاءالله ستاسو قواره هم ډېره ښکلې ده، خو دا کوم کار چې کوئ دا بیت الله دی، دا غلط دی. غلط یو بل خبر تاسو ته کوم، تاسو دا کم جامت کړی کنه دی کې ګناه شته کو نشته؟ ګناه پکې تاسو ولې ګیره نه پرې؟ ګوره ما صرف ځان ګناهګار کو منی کنه، ما ګیره نه ده پرې، صرف ځان ګناهګارو ما دا منم بالکل. زه د پیغمبر په سنتو باندې روزانه چاړه وام، بالکل خپل ګناه مې ډېره کړه. تاسو یو د خلکو عقیدې خراب کړې، بل مو د خلکو ایمانونه خراب کړو. زما تا سره دشمنی نشته، دا خو منې کنه؟ بالکل زه ستا احترام کوم، زما مسلمان ورورې، خو زه ستا د کار نه نفرت کوم. دا کوم کار چې ته کې زه دې نه نفرت کوم، دا کار م کو. صحیح دی جی. وعده راسره جی، وعده راسره کې. بالکل د نن نه پس کې بیا ته د عملیاتو کار وکړو. نو لګوم هم داسې نه کوم، خو چې اوس خلک راځي نوي ته به سوال تا، خو لکه خلک وسرال شي کنه، خلکو له خو عقیدې خرابې کړې. یوازې تانو ډېر عملیات ګورو، ستاسو یو پن کې زه یو شی منم، لکه زه ګرځم ما پکې روغ سړی ونه لید، یو شی منم چې درې پیری به پوره کوي. تا ټول وای درې پیری، لکه په یو پیرم په غریب پیړه نه سوځي چې څومره مال کې لوټ کوي، نه په یو پیر کوم پیړه نه سوځي کنه. یو پیر دا چې لکه یو سړی مطمئن کول دي، لکه هر سړی لکه یو دکانداری هم چې سړی کوي کنه، یا منیارې دکان یا د پیزارو دکان یا دغه، نو ګګ چې تللی شي مطمئن کول پکار دي. مطمئن کول پکار دي، دغه وخته من چې سړی ډایرکټ نه مطمئن کوي، لکه اول سړی مطمئن کوي، مطمئن یو شی باندې سړی مطمئن کوي کنه. یوازې هغه په دې باندې به دغه جوړ شي واقع، لکه ما کار خو دې په زمونږ 500 روپۍ راکړي، کارونه هو الله کوي، زمونږ 500 روپۍ مونږ له راکړي. خبر چې تا هر کیمرې ته نظر وتا ته پرون درې کیمرې پیټ شي وي، دا باغ جنې ته بار بار وي چې پارس کې ده موبایل کې ده، دا دومره غوته تیزی. بیا به دی پاغه دی یو کیمرا اسمان ته کړی وا سی در باندې سکلی وو دل دینا شو کړو پرون د دوی چې پرون دوی راځي زو د دوی پندازه پوي شوما از شک نه دي شک مې دونه کې شوګه چې زو په دې دا جام دې تل کېنا تا دا لاس ور ما دې سن دي نیولې ابو خير ویډیو کې باندې دا اول زتا ته هلا لازم مال په دې او کوم بجدا د موبایل کې زما سي بری موبایل شکو بنده زما پنځه ویډیو کې ما به دې موبایل دغه ته کچ موبایل لاو دا غټ پسر مهامه په مهامه جب کېو نه زما سي لکه د سه ور ما دا ملا چې د دوی کم دا کو نو ما دا موبایل په ما دو لګ ته په ځان پوه شوې اسی بس شای اسی سړک می چاړه درته په وګ ښکارا شوی وا ها از شکی ونی کوم نه نه ولې کې ماشاءالله ډیر خپل کواره ده ولې نه کار هم ما ته شوی چې غلط کار ما اوس په نه کار غلط ته ډیر دکړې دي ډیر دکړې دي غلط کار می چاړه نه دی غړي ته چې پردیس زنانا په نوم په خېټه باندې تعویز لیکل دا جایز کار نه نه جایز نه دی او دې زه پتا ته ثبوت تر کو کنه بغیر ثبوت غوزن کو ما حول ستا دی روارت نه ما خو تاسو ذاتی دشمنی ته ما پیژنې زه تا نه پیژنم ته ما نه پیژنې کدی کتلی پروگرام مده کتلی کوم دې کوم د معاشري د پاره جنگ کوم کنه بالکل نه تا پردي زنانو په ګډه لیکل نه لیکلی دا زما ذهن کې ناراضي راي ولا ذهن کې لکه سوچ پیوک سوچ پیوک ذهن کې وځه راش تو ځوان ماشاءالله نظر د پاره دی میگیان تختو ملا خان هم تختی دا رحمت دی وسارا دا رحمت دی وسارا دا رحمت وسارا دی فاروق شاه صاحب دلته لګنی زیرا دی اوس یو خبر او کړل چې سوکي په غلطه طریقه کوي غلطه دا دی وی چې هغه ما ته وی خو ما ولا کار د سمې کړو
دا خو منی کنه دا خبر یو کړی دا به دا خلک هم ګوري بالکل دا اغه لک نوم اجینه دتا رحمت خودلې خپل نوم سارا خودلې و دا رحمت سارا دا ولې لیکلی څنګه دا رحمت او سارا ته لیکلی کنه دا خو اغه لک اجینه مینا کوله کم گیم چې مونږ تاسو سره کوو تا خو چې ما ولا د سمې کړی کنه تا چې د سمې کړو د دنوم پزل د راغې نوم سارا ده په کار ده چې تا اغه نوم نه دلته لیکل دا نوم بیا وی لیکلو دا وی ته ما وی لیکم کم نوم چې تاسو په دا یا په کې لیکا ها ای په خپل نوم نه لیکل دا د صد پاره تاسو لیکلی چې مینه محبت وادي جوړ شي سپا خبرې کوه ګور سب نه خبرې دا وګونه سپا خو په ځکه کې دا هو لکه تاسو ټول لکه د خې د غره پر تاسو راغلی کنه ما د پېدې د پر راغلی نقصان د پر نه جی جی دغه زما پېدې ده نقصان به کې نشته کنه ګور دې ماشره اسلام مش ما پټو خبر ګور نه بل جواب ورکې کنه ور دیدار سیم نامه مو ډیره به ختره ده او موږ هم ستاسو دیدار وکړو کواره دې ډیره خوله ده بالکل په ظاهر باندې ډیر خوله انسان خود دې زنه خلاص ایمان دې نشته صحیح ویم که دروغ ویم تاسو اول ما ته یو خبر وکړله چې ته دا ږیره ولې خرې بې شکه زه ږیره خروم خو ایمان مې شته دی صحیح ستا چې کوم مخ دی که نه په دې باندې هندوان مسلمانېږي کومه کواره چې الله درکړي همداسې لپاره شاه صاحب کنه خو که عمل ته دې وګوري که نه نو ډېر بد کردار عمل دی زما ستا سره دشمنی نشته زه ستا نه نفرت نه کوم خو ستا د کردار نه نفرت کوم اے دیدار صاحب ما او تاسو زما تاسو سره ذاتی دشمنی نشته بالکل نه مې شته نه دې پیژنم نه مې پیژنې څه چې څه کوم د اصلاح لپاره کوم بالکل دې کار نه توبه ستغه پارشه دا کار دې به تولې دې نور مکو کوو پردي کورونه مو رانو تی ورانه ولېم نشي خو د پیسو لپاره کې بالکل یقین وکړه کته نه څوک جوړ کې او نه د چا څوک مړ کې که په جادو څوک مړ کېدی زه به مړو ما تا خو منې که نه نه ما څومره بې نقابه کړو زه به اوس داسې نه ګرځېدم څنګه چې ګرځم دا نه منې چې ته په غلطه یې نه ولې نه منم غلط کار خو شته دی بالکل دیږ نه نه دا نه ته چې کوم کار کې دا غلط نه دی دی غلط دی بالکل په غلطه یې که نه په غلطه یې که نه بالکل نو توبه ولې نه وباسې توبه وکړو وباسې قدرمنو سخاکوټ علاقه ده د دارعلي کم چې د عملیاتو کار کوو دغه پروګرام سر کې به تاسو کتلی هم یې چې په کومه طریقه را دنه موږ ثبوت ترلاسه کړو خو اول خو یې نه منله چې زه غلط یم په آخره کې دغه اقرار وکړو چې دا غلط دی او توبې ته هم تیار شو نو الله دې وکړي چې دې دغه توبه وباسي او د خپلو عملیاتو نه توبه وکړي زه په معاشره کې د هغه خلکو خلاف جنګېږم کوم چې زما معاشرې ته نقصان رسي کوم چې زما دین ته نقصان رسي کوم چې شرک پروموټ کوي کوم چې د خلکو عقیدې خرابوي زه همیشه د خلکو خلاف یو آواز چتوما او یو میسج هغه خلکو تم ورکوم کوم چې مایک ته سپک ګوري مایک ته چې روپۍ وال پنځه روپۍ وال وي نو په دې مایک باندې ډیرو خلکو توبه ایستلې ده انشاءالله او دیدار صاحب بم توبه وباسي دیدار صاحب ما سره ځي که بیا به راځي توبې له وعده ده بالکل ستاسو د مخې وعده وکړه تاسو پې ګوایې که بیا رانلې چې تاسو یې منم منی توبې له برازي بالکل اکار خو غلط و دې منل کنه بالکل نن نفس پې نه کې ان شاء الله قدرمنو زما مقصد هم دغه دی چې د چا اصلاح وشي دیدار صاحب د توبې د پاره تیار شو الله دې دې توبه هم قبول کړي او د در تک به انتظار کو چې دې بکل راځي لارې به سارو د دې سره ما شاهد خان شاهد لا سره د خپل کیمرمنانو عمران او احمد علی اجازه راکې ته الله پامان